وي مفتي صاحب دا اول پکارو چې د مدعي تاریخ ته کله یو ځان مدعي وګرځو مفتي صاحب دا تاسو سره کاغذ در سره دی په اول ورځ په دې مسله کې ما ځان مدعي ګرځول دی او کاش کړه تاسو تخکار شي دویم نمبر مفتي صاحب یو غټ ټپړ پړ ویل د پلان کې سیس تاریخ ورکا نسبت بیان کړه مفتي صاحب درخواست دادې پېښور کې به تاسو موږ سیږي چې زموږ ځای درته نه یې معلوم هلته به راشي وړا کې راسره داخله واله ان شاء الله اول نه تر اخره پورې ټول بدل کوي نو دلته مفتي صاحب موږ دې ته نه یو راغلي دلته موږ دې ته راغلي په دلیل سره دی یو عقیدې دی یو مسلې اثبات کول دویم د مدعي تعریفات موږ ته وکړو مفتي صاحب هغه لري خبره نه ده څلور تعریفات موږ طالبان ته الحمدلله په دې باب کې وایو خو دومره دا ده چې خپل موضوع پرېښودل تعریفات تل نسبتونه ته تلل یقینا دا صرف وخت ضایع کول دي او دا ماته بدله تاسو رضا وکړو ګیلاس کې شي ان شاء الله العزیز متعلقہ مسئلے تر دلیل په میدان کې نشي راتلی دویم نمبر مړی صاحب ستاسو کومه یو دعوه صحیح ده مړی صاحب هغه کې ماته یو دعوه در کړې وه دلته مې راغلي تفصیل لوګو مړی صاحب مونږ نه مونږ والی مونږ پورا پورا استاد دې کتابونه پیش کوم ان شاء الله ورسته باس دې چې منه کنه منه زموږ مخې ته راشي بیا وایي سو کې چې منی کافر دې ان تب سټیجونو باندې به چیلنجونه ورکوي په دې موضوع باندې یو یو لاکھ چیلنجونه چې ورکول مخه مخه کله کې نه ولا به سې شو تکلیفونه نه کول هغه جدا خبره ده ان شاء الله کار باندې درېم نمبر مولوی صاحب د مفتی کی بیت الله صاحب رحمه الله حواله راوستل ما هم درکل ویل کنه چې نه په علم د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې باش کرے ځکه زموږ کابر ټول لري کې اجازه تر دې ته امام علی سنت شیخ سرور خان صدر صاحب نور الله مرکز ته پروت ده هغه په واضح الفاظ کې لیکي دا اولین او اخرین زیات علم نبی صلی الله علیه وسلم تعالی ورکړل دي باش په علم د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې نشته باش په علم الغیب کې چې کوم د الله رب العالمین خاصه ده د غیر الله ته ورکول به سر انسان مشرک ګرځي به مولوی صاحب فرق وکړه دا وکړه دا وکړه مولوی صاحب ته صرف ځان ځای کوم کی خبرې دي ما ویل مولوی صاحب چې او مولوی صاحب مانه تاسو کې خپل خبرې په ما کې نو تاسو صرف دلته کې نه مانه تاسو نه کوم زبرت جوابات درکوم به وای مولا سره ته نه مراد له ځان نه په کوم الته براشه په ادب سره ورکینه داخله برا سره واخلې چې نه ټول ما خبره سره کړی و چې دا کې نه لپاره تقیید شوی اول نمبر ما شاء الله پیش کړی دی سفر نمبر 42 چې دې په خپل باندې زموږ کله مطالبه کوي دا کې دې په باب کې دې تقیید ثبوت تقیید دلالت آیات په پیش کې نمبر 1 وو آیات تقیید دلالت هو جس کی معنی میں چند احتمال نہ نکل سکتے ہو اور حدیث ہو تو متواتر ہو نن بدر طرف پر مشرد خبر در یا دوم چې هغه کامل کتابو ته برست لا سور له اول د قران دل را والا کتی ثبوت کتی دلال به د نبی رسول الله حدیث متواتر را وخت پر استدلال ذکر کړه دویم نمبر تاسو غو نور وروړه تسلیات کرا مالکی ابو صالح محمد لال رحمه الله حدیث صفحه نمبر 162 مونی صاحب وای د سیفیان او غمر پیش کې وچلو مونږ به تاسو هغه ورو ورو خو ځان خوشو کړي تاسو له خپل نومه چې سیفیان مونږ ورته دي درېم نمبر د احمد رضا خان صاحب کتاب دی رسائل علم غیب د دې صفحه نمبر 145 دا د وی اعتقادات میں قطعیات کا اعتبار ہوتا ہے نہ ظنیات صحت کا مثال دو طور کا دا بخاری شریف ترمذی شریف نام کہ خبر واری پیش کرے رب کے اعتبار نشتا پدی باب کی مولوی صاحب سما سر ڈیری عبارت تے خوشا پر ایک دم دویم نمبر اعظم مولوی صاحب علم الغیب ست ویلے کی استاد دا مشر کتابم بدر نوم بدر علم الغیب زرا ول زم استاد کتابم نہ خپل کتابم دا علم الغیب تعریف درته درخیمه دا گے نہ پس ان شاء الله ول زم مخ کی زما چ علم الغیب ست ویلے کی دا زما سر اول نمبر تفسیر نسبی دے زما سر اول نمبر کی تفسیر نسبی دے زما سره مرشد اول نمبر کې دا بزازیه ده د دې جن نمبر دې مرشد واره جن باندې لګیدل جن نمبر 4 صفحه نمبر 119 دی وای وما قال الله تعالی لخيار عباده ما شاء الله قال الله تعالی بل غور بندي درایل نه مرشد درایل نه تاریخ کوم بل غور بندي ګان د وای بزری سره یا د الهام بزری سره حق وروخي لم يبقى بعد اعلان غيبا شکل په کې ذریعہ د وای اعلان د کشف را له بدر غیب نه پاتې کیږي نمبر 1 مولوی صاحب دویم نمبر سما سره تفسیری نسبی ده د دې جن نمبر 2 د مدارک سبچه 117 دی وای
وهو ما لم يقم عليه دليل ولا اصول عليه مخلوق دا غیر اگر چې په دې باندې دلیل قائم نه وي ذریعہ پکې نه کشف ذریعہ پکې نه او په دې باندې مخلوق ته اطلاع نه ورکړل شي مخلوق ته چې پکې اطلاع نه شو دا غیر پاتې نه شو نمونه چې پرم نمبر سما سره نمراس سره شروع راغلی چې مسور سره حالا دې سفر نمبر 343 دا دی وای دا غیر تل غیر ما غا باندې خواص ولې مو ضروري ولې مو استدلالي ومن دا نو یالم كفر ومن صدق المدعي كفر واما ما علم بخاصة او ضرورة او دليل فليس بغير اگر چه با حواس سر معلوم شي يا روحي بسري به كراش بغير غير نه پاتې کی ما شاء الله ان دبا اشكال اشكال دبا شو في الامور التي با امور کیا سم انها من الغيظ وليس منه لكونها مدركة بالسمع او البصر لضرورة او دليل فرض و اخبار الانبياء لانها مستفادة من الوحي ومن خلق العلم ضروري فيه او من انكشاف الكوائن على حواسه دوی چې کوم ذری کوم شی اگر حواس په ذری معلوم شي یا د وای په ذری سره معلوم شي په دې باندې د علم غیب په اطلاق نه کیږي نو موږ سلورم نمبر کتاب د سما سره دا تفسیر نسبی د دې جن نمبر 2 د بیا صفر نمبر 723 دا دوی معلومات کو به دلیل لای کو نو غیب اگر چې په دلیل سره معلوم شي ذری د وای په کې راشي ذری د کشف په کې راشي هغه ته نه ویل کیږي ماشاءالله نو موږ سما سره چې سم نمبر کتاب دی د دې تفسیر مظهری دی مریسه د دې جیل نمبر 87 دی مریسه د دې سب نمبر 128 دا دی وای دوی د غیر تاریخ یا یعنی ما غا باندې مشاعر ولم يقم عليه دليل عقلي چې مشاعر نه کوي به حواس سره نه مرې میږي باغې باندې دلیل نه کوي نه سړي د وحي پکې نه سړي د کشف پکې نه یاد چې اطلاع پکې راغی اس بار پکې راغی احرام پکې راغی مریض بیا ول تر جو اراو ځنه کو باغې باندې بلې مګې تعریف نه کو نه لري بیت راکو نه کو دا سما سره د علامه الوسیری مولا مشهور تفسیر تفسیر روح المانی دی د دې جن نمبر 20 ته صفحه نمبر 299 دی دوی فل علم به لکونه بواسطه تتل اسباب علم پغیب سرا پدې طریقې سره چې اسباب پکې رااله وایي زه به پکې رااله کشف غره لا يكون من الغيب دغره الغيب نو وایي الغيب کې بلس وایي دغه نمبر پولیس د زما سره د الله مشاهیر مولا رسایل ابن ابي دين دې جن نمبر 2 دې صفحه نمبر 457 ده دی وی له ان علم الانبياء ولوديا زګه چې علم د انبياء دوري انما هو بيرام من الله تعالی له دا الله ترن بصري دوی دی تا هو علمنا بذلك ان هو علمنا بذلك انما هو بيرام من لنا امون ته دی خبر راکړي لغې بصري من تخبط لګي دل وحين اذن لا يطلب انهم يعلمون الغيب فدغه وخت په دې باندې اطلاق د علم غیر نه کیږي پولیس د زما سره ورکړي دا زما سره په ټول باندې د دې چا په مستی راځي دا ټول له نور په مستی راځي دې سفر په چانس وي کار نه فإن لباس الغيوب أسباب لباس الغيوب لبار الأسباب زرية وهي زرية كشبي قد يستدل بها عليها لكن ليس ذلك حقيقي إنك دارك ما شاء الله ما شاء الله دارك بل ورا من مشران اسلاف نہ منی دعوت نہ منی سچا الہ ادی صفہ نمبر 83 منی سے مخاطب کو کوئی کی رسخار مت جو سے تیرے بھی مت کی کرے جو علم عطائی ہو کم علم چی عطائی وہ